کوم انسان چې هغه د شکر په ځای باندې ناشکرۍ ټکي ډېر وایي د باندې الله نعمت کموي بلکې اخلي ترې. دا بعضې کاروباریان چې ته تپوس وکړې کاروبار تپوس مه کوه ډېر خراب حالات دي، بازارونه کم دي، ګاهک کم دی وایي، الله هم دغه شان سپېره کړي او کله کله الله هم دغه خپل کار نه خلاص کړي او بیا الله یې سپېره ګرځوي، چېرته په یو در په بل در ګرځي پردی نوکریان یې بیا کوي. یو ته سوال کوي یاره که چېرته زیره سره تا سره به لیبري وکړم، بل ته وایي تا سره به لیبري وکړم. داسې ډېر خلک شته ویې ګورئ د الله د نعمتونو شکر ادا کړه. الحمدلله ولې نشي ویلی چې الحمدلله وي چې الحمدلله ډېر ښه حالات دي، د الله فضل د الله نعمتونه دي ډېر. زه ډېر ښه یم د خلکو نه زما ډېر حالات بهتر دي. دا ولې نه وی چې غلط الفاظ وي؟ نو الله رب العالمین قرآن کریم کې دا خبره ذکر کړې ده چې د الله رب العالمین شکر ادا کوي. که شکر هم ادا که نو زه به درله نعمتونه ډېر کم. لئن شکرتم لازیدنکم دا ډېر په تاکید ویلي دي. دا چې د عربي لغت والا سره کښېني تا ته به د لازیدن بیا معنا وکړي چې چا صرف صحیح ویلی چې لازیدن څه معنا ده چې دا لام د تاکید دی او وروسته بیا نون ثقیله ده، دې کې معنا د قسم پرته وي. الله فرمایي لئن شکرتم، شرط دا دی که تاسو شکر وکړو نو زما وعده دا ده لازیدنکم قسم دی چې نعمتونه درله ډېرو، د الله قسم کوي ته شکر وکړه زه درله نعمت ډېرو. او ولئن کفرتم او که ناشکري کې خوله دې وازه کړې ده مخلوق ته دا چل دی او کاروبار دا دی او د لوږې نه مړ شوم او پلانې چل دی او ډنګرې چل. الله فرمایي ان عذابي لشدید. دی نه دي ویلي چې د صرف دنه دا نعمت اخلم، نعمت هم در نه اخلم د پاسه د عذاب در کوم او سخت له در کوم. ان عذابي لشدید، یقینا زما عذاب خامخا ډېر سخت دی د ناشکرو دپاره. دیو جنه بچه چا د مخکنو سلفونه تپوس کوو هر مسلمان دا حال دی که تا ته هر څومره تکلیفي او څوک درته تپوس کوي حالات دي څنګه دي، الحمدلله ډېر ښه حال دی الحمدلله وایه. جزې فزې مه کوه چې مخلوق ته زه جزې فزې وکړم او ته ورته وکړې څه شی به راله راکړي، مخلوق سره څه شی دي. خو یو سړی به په تا مهربانه شي خو د یو ورځې خرچه به درکړي چې ډېر تکړی د هفتې به درکړي او چې له دې نه هم ښه تکړی د یو میاشت بدله درکړي چې ډېر بیخي ته ورته ډېر ګران وي که نه او دا سړی هم ډېر تکړی او بیخي چې کوم دی یا ستا خپل یا دی یا جګري دوست دي او یا در باندې ډېر زړه وسي دي خو د یو میاشت خرچه به درکړي، مخکې به څه کوې، مخکې به څه چل کېږي. نو د دې په ځای باندې د الله شکر ولې نه ادا کوې چې د الله کوم نعمتونه دي الله الحمدلله ډېر نعمتونه دي په موږ باندې کړی، ډېر ښکلی حال دی زمونږ. الحمدلله علی کل حال وایه چې په هر حال موږ د الله حمد ادا کوو، د الله رب العالمین لپاره شکر دا موږ کوو. دا اوس دا لږ غوندې دا حالات سخت شوي که نه ټیټ شوي دا زموږ کمرونه چې په دوبۍ کې دي یا په نورو ځایونو کې چې تپوس دی وکړي یاره به تپوس وایي مه کوه هلکه ټول عمر دې ګټلي دي ښه مزېدارې نو یو دوه درې ورځې که تکلیف راغی نو ناشکرۍ الفاظ مه وایه خیر دی، جزې پزې مه کوه. الحمدلله الحمدلله الله پاک به خیر کې داسې وایه، ښه الفاظ وایه.